تور صادر تور جامې تور سپلې تور ګوتما دا زوړ انداز خو د ماتم یو نیم سړي سره دا د ځوانانو ته ډالۍ وشي دا غمونه څه د کلي لارې نه دي بیدار اوسه دې ځنګلو کې وخت لګي هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د مزنې مزلو کې وخت لګي انسان ته به دومره مینه ورکوي چې کم از کم د سواد دا ماښامې تر هغه شانګلې پورې داسې تر هغه تاڼې پورې داسې د علم د غره پورې کواوسي چې موږ خپل د شاعرانو سره په ژوندونې باندې مینه کوو هغه فیض صاحب وایي دا چې ژوندی و نو ډېر نه سړی و خدای دې وبخښي ډېر ښه سړی و چې د بخانې شي نو دوه ورځې مخکې لطیف لالا پسې خلکو په داسې ډکو ډکو اوښکو ژړل خو په ژوندانه باندې هغه موږ ډېر کم پېژندلی دی موږ دا ډېر په دعوې سره ویو که موږ هېڅ څوک نه پېژنو نو موږ خپل ممتاز پېژنو څو دانې لونګ راته په جام کې واچوه ښکلیا ته خپل رنګ راته په جام کې واچوه او ګډې که شرابو کې ساقي د ممتاز واوره دغه په تیزه ووایه دغه اواز ډېر رو دی دغه شوخ و شنګ راته د لاسونو درنه پړغه پکار ده ډېر محترم ممتاز اورکزی صاحب زم په خپل وار یو غزل وایم ستاسو د ټولو په اجازه د ستا په شان یو نیم صنم یو نیم سړي سره وي د ستا په شان یو نیم صنم یو نیم سړي سره وي دا د ازر د لاسو دم یو نیم سړي سره د ستا په شان یو نیم صنم یو نیم سړي سره وي دا د ازر د لاسو دم یو نیم سړي سره وي او کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري که بیا قلم شي نو قلم یو نیم سړي سره وي کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري که بیا قلم شي نو قلم یو نیم سړي سره وي او زما کتل راتلو هر چا سره دی جار دی شما زما کتل راتلو هر چا سره دی جار دی شما زما خادی او زما غم یو نیم سړي سره زما ډېر من زما کتل راتلو هر چا سره دی جار دی شما زما خادی او زما غم یو نیم سړي سره وي او نزاکتونو هم باید نزاکتونو اوسي دیکھ یو ټکی دی برم جاهو جلال روب حشمت دبدبه برم نزاکتونو هم باید نزاکتونو اوسي پکار خوده چې دغه برم یو نیم سړي سره وي نزاکتونو هم باید نزاکتونو اوسي پکار خوده چې دغه برم یو نیم سړي سره وي او تور صادر تور جامې تور سپلې تور ګوتما تور صادر تور جامې تور سپلې تور ګوتما دا زوړ انداز خو د ماتم یو نیم سړي سره تور صادر تور جامې او تور سپلې تور ګوتما دا زوړ انداز خو د ماتم یو نیم سړي سره وي او دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه دی یاره دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه دی یاره بیا هم کیدی شي چې البم یو نیم سړي سره وي ډېره مننه دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه دی یاره بیا هم کیدی شي چې البم یو نیم سړي سره وي او لاله پوهیږي نه ممتازه ګرموي ولې لاله پوهیږي نه ممتازه ګرموي ولې
د سترګو ډېر لرې دا نم یو نیم سړي سره که تنګېږئ نه یو بنیر د سیمې د اقرار بنیري صاحب له طرفه هغه یو دغه رد ووایه هغه چې ماري دي د هغې هرې غږ مې راشي لګي د خپل ځان په تېرېستلو کې وخت لګي د پاگل په پوهولو کې وخت لګي او د غزل ویل د لږ مشقت کار دی د غزل ویل د لږ مشقت کار دی د غزل په پیژندلو کې وخت لګي ډېره مننه د غزل ویل د لږ مشقت کار دی د غزل په پیژندلو کې وخت لګي او دا غمونه څه د کلي لارې نه دي دا د ځوانانو ته ډالۍ وشي دا غمونه څه د کلي لارې نه دي بیدار اوسه دې ځنګلو کې وخت لګي دا غمونه څه د کلي لارې نه دي بیدار اوسه دې ځنګلو کې وخت لګي او چړندو کې آینه کمال وکړي چړندو کې آینه شي کمال وکړي که هر څو په دې شډلو کې وخت لګي او هر مزل د موټروې مزل خو نه وي هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د مزنې مزلو کې وخت لګي هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د زنې مزلو کې وخت لګي ډېره مننه هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د زنې مزلو کې وخت لګي او زه تر دې ځایه بې پامه وم راغلی زه تر دې ځایه بې پامه وم راغلی له دې ځایه به مې تللو کې وخت لګي زه تر دې ځایه بې پامه وم راغلی له دې ځایه به مې تللو کې وخت لګي او بیړندیو د شعور راتګ ته واورئ بیړندیو د شعور راتګ ته واورئ په سپرلي خو به کنګلو کې وخت لګي او د کتاب سړي هم ډېر لږ دي چې وایي د کتاب سړي هم ډېر لږ دي چې وایي د فکرونو په تللو کې وخت لګي او له ممتازه سترګې واړوه چې دود شي له ممتازه سترګې واړوه چې دود شي ستا نو څه د ده ځپلو کې وخت لګي چې یار دې ځي ورپسې سل وارې په شا وګوره چې یار دې ځي ورپسې سل وارې په شا وګوره که هغه نه ښکاري نو خپله تمنا وګوره چې یار دې ځي ورپسې سل وارې په شا وګوره که هغه نه ښکاري نو خپله تمنا وګوره او مړه یوه تماشه وکړه داسې مه تېرېږه مړه یوه تماشه وکړه داسې مه تېرېږه که دنیا نه درګوري ته ټوله دنیا وګوره ډېره مننه ډېره مننه مړه یوه تماشه وکړه داسې مه تېرېږه که دنیا نه درګوري ته ټوله دنیا وګوره او سترګې د ځانه سره راوړه او بیا ځیر شه ورته سترګې د ځانه سره راوړه او بیا ځیر شه ورته زما په زخم کې څېره د مسیحا وګوره او مسکا کړل کرخه کرخه هغه دوه معصومه ننګي مسکا کړل کرخه کرخه هغه دوه معصومه ننګي حاجي راځه د خدای په لور تلونکي دعا وګوره او زړه دې راموټ شو که نه شل وارې شکمن شوي که نه زړه دې راموټ شو که نه شل وارې شکمن شوي که نه چا ویل تا ته چې هر بت ته په بیا بیا وګوره
زړه دې راوړ شو که نه شل وارې شکمن شو که نه چا ویل تا ته چې هر بت ته په بیا بیا وګوره او زه پکې پرخه پرخه اوښکه اوښکه ځان ګرځوم زه پکې پرخه پرخه اوښکه اوښکه ځان ګرځوم د ګل ارمانه زما سترګې خامخا وګوره او ممتازه یو ژوند ناروا دی د رواو ترمنځ ممتازه یو ژوند ناروا دی د رواو ترمنځ بل زه په ژوند مین یم بله ناروا وګوره خبرې ما ډېرې خبرې ما وی چې زه به یو څو خبرې کوم خو هغه څه افسر افغان په خپلو شعرونو کې وکړي څه ډاکټر همدرد یوسفزي صاحب په خپل نظم کې وکړي څه کیس بیان کړي نو د خبرو دپاره ما ته ډېر څه پاتې نه دي بهرحال حمزه بابا رحمت الله علیه دا شعر شاید په داسې یو موقع ویلی و چې واپس جوړوده بخت د پښتنو راغلی دی واپس جوړوده بخت د پښتنو راغلی دی دا شوق چې په ظلمو کې د پښتو راغلی دی نو که سټیټسټیکلي مونږ خبره کوو نو زمونږ د پښتنو د آبادۍ 15-16 سلنه چې کومه ده دا ظلمي جوړوي نن په دې تالار کې وګورو کثیر تعداد چې کوم دی اکثریت چې کوم دی هغه د ظلمو دی او دا په دې خبره دلیل دی چې کله د کام اکثریت چونکې دغه ظلمي دي او نن په دې حال کې په اکثریت کې دغه ظلمي موجود دي نو دا په دې خبره دلیل دی چې دا اکثریت دا د خپلې ژبې سره لیونۍ مینه لري او دا د خپلې ژبې د مسایلو نه هم خبر دي په هغې خبره هم کول غواړي په هغې خبره هم کولی شي دا کومو ظلمو چې شعرونه وویل دغې ټولو مسایل چې په دې پښتون وطن تیر شوي دي هغې ته پکې ډېرې اشارې نه وي ډېرې ښکاره خبرې دي او اوس اشارو کنایو کې به سړی هله خبره کوي چې څوک هغه سره دشمني په اشارو کنایو کې کوي مونږ سره څومره ښکاره دشمني کېږي نو مونږ به ښکاره خبره وکړو ځکه چې دا وطن زمونږ دی دا مونږ د خدای راکړی دی دا هېڅ چا نه دی راکړی دا خدای مونږ له دا وطن راکړی دی په دې وطن کې که دا ژبه ده دا زما ده په دې وطن کې که دا وسایل دي دا زما دي او که دې وسایلو ته کم خطرونه پیښ دي د هغې مخه به مونږ نیسو ځکه دا خطرونه مونږ ته پیښ دي نو دې ظلمو کې چې زه دا شعور وینم نو خامخا سړی په دې باندې زړه راډکولی شي چې زمونږ د ظلمو د دې وطن د دې قام د دې ژبې آینده ډېر روښانه دی